مړه وای که گزار دی نو یا دلته او یا هلته، اوس چې امر د سرکار دی نو یا دلته او یا هلته. خجی څه وکړو؟ دا پرېږدو، هلته بل په انتظار دی. خجی څه وکړو؟ دا پرېږدو، هلته بل په انتظار دی. مړه څه دي خو جو یار دی نو یا دلته او یا هلته. نزل مزه ښه ایسار شه، دا ځل رزه ماخه نه دی، زویه څه دي خو روزګار دی نو یا دلته او یا هلته. خجی ټیک شو، زه صحیح شو، دا به نسکو، دا حرام دی. خجی ټیک شو، زه صحیح شو، دا به نسکو، دا حرام دی. شیخ منم خو مار دی نو یا دلته او یا هلته. دلته دار تیار کوي گنی، هلته دار تیار دی. دلا دلته دار تیار کوي گنی، هلته دار تیار دی. هر پښتون اتل دار دی نو یا دلته او یا هلته. دومره صبر خو به خدای نو بیخي لما ونشي، دومره صبر خو به خدای نو بیخي لما ونشي. زه بیمار یم، دا انار دی نو یا دلته او یا هلته. هم یې دلته راله راکه، هم یې هلته درنه غواړم. یس، هم یې دلته راله راکه، هم یې هلته درنه غواړم. ته مالک یې، ستا اختیار دی نو یا دلته او یا هلته. څه مو دلته درته وکړو، څه به هلته درته وکړو. را په غاړه انتظار دی نو یا دلته او یا هلته. څه دې راکړه، څه مې درکړه، څه دې کېږي، څه مې کېږي. څه دې راکړه، څه مې درکړه، څه دې کېږي، څه مې کېږي. ه در واخله دغه شمار دی نو یا دلته او یا هلته. مړه موږ په ژوند مین یو، موږ دې ټول عمر ژوندي یو. مړه موږ په ژوند مین یو، موږ دې ټول عمر ژوندي یو. مړه موږ له ژوند پکار دی نو یا دلته او یا هلته.